إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم. دیدے کہ آغا بل حکمی سیاسی ذکر کئی کا امیر دا مسلمانان لپکار دی چکل مہاجرین رازی نو چاگی لختزی اور کئی آزورن اور کئی آغا چاہتا چی توک حجرت نکئی کنا سر ردین چی حجرت دی او داغی سر سر بیا ہم دی حجرت نکئی میان دا مسلی دی حجرت دی سر دا تخویی پر کولنا تارکینو دا جیہاد تا تارکینو دا حجرت تا آسوب چی حجرت نکی کن آغیل و سر زورن هم ورکی یقیننا خلقات چی ساخلی ددیونا ملائک ظالمی انفسیم چا ظلم کون کی پخفل زانو نبانی ملائک تینا ساخلی او ددی ظلم کی پخفل زان بانی ظلم در تسرے بیتر کن حجرت حجرت پریخو دیکا قالو ملائک او توی فیما کنتم فکم دین کی وی تاسو سدید دی کاو ترو سفوری وقب دی دیوی نحن مسلمون منگا خو مسلمانانو کا نبیا ملائکی پی بیا سوال کئی چی ما لکم لا تحاجرون حجرت مالنکا دیوی کننا مستضعفین. آت کے اصل کے قرآن خیست کتاب دے سے سوال و جواب حضر کئی چاہا دے زین معلومی کا وی فی ما کنتم فکم دین کے وی دیوی مسلمانانی منگا خواہ حجرت مولی نکاو دیوی منگا مستضعفینا فی لازے کمزوری اوپا ملکے حجرت ہم نشو کولیت دادا سے آتے لکسن چکو حدیث کرا دی کلش ملائک انسان منش قبر کے ولی ملائک رشی کرن دو ملائک و توائی چھے ما دینو کا دین دے سرے کرن دلتا و توائی فی ما انتم پکم دین کی ویتا آگا تکے او دار تکے او شان ترے دریت پوچھونتے قبر کی کا فی ما انتم او دلتا و توائی ما دینو کا دین دی سو دیا کے سیغل جمعی راولی دا توفاہم الملائکہ ساتھ انہ چوک اخلی دیر شہ ملائکی تینا سا اخلی حال دارا چی حام میم سی علیف لام میم سی دا یول سمعات کیلتا ہوئی چی یو ملک دے انسان نساز علیف لام میم سی دا یول سم نمبر آت قل یتوفاکم ملک الموت اللذی وکل بکم سادن توک اخلی ملک الموت آلتا وی یو ملک دیتا تا وی سرے دیر شیدی بعضی مفسرین خدا ویلی حدیث نم بیر سے معلومی گی چھ ملائکی ولی دیر راجی دی انسان خواد چھا تاویر کرے پا غالی فلام من فسیری ولی سم نم راد تاویر سنگلے چھ آلتا مراد دا ملک الموت نسرے جن سے ملک الموت مراد آچھا تاویر دلتا کرے پدے دیکی تاویر کرے مراد دا ملائکو ندلتا یو ملک مراد دے خوانور ملائکی خواتا ناسی نو دے دو وجن نسبت تولو ملائکو تکی دیش دلتا یو سوال پیرا کی چی دا سوال جواب تے ملائکی پا کم دے کی کئی چی فی ما کنتم پا کم دے کی وی تاسو دا تا پوستی نا سو وقت کی کئی یو قول دار چی دا دا سا دا خی سلو پا وقت کی تی کئی کا سو سا تی کلاخ لی وی فی ما کنتم اور دویم دنور حدیث سر موافق دارا چی داتی نا پا قبر کی تپوس کے برزخ وائی دے منگاو کم زوری کرشوی فی الارد فری ملکی زکم حجرت نے کہے قالو ملائکی اتوائی آیا نو ملک دا اللہ واسعا فراخا نو حجرت بکڑے تاسو پائے کے دا اللہ ملک فراخو کنا بل جیتا بتلے تفسیر ابو سعود وی کلا چه انسان دسی حال کراشی کنا یو ملک ده کپری اول تا سڑای خپل کارون ده دین نشی کولی نو فدبان فرز ده سی داغ زین بل ده تلال چی کن فولای کماوا هم جهنم دا خلقا زیر ده و جهنم ده و دیر بر زیر ورگر ده دلوله الا المستضعفین من الرجال بیان دا معذورین ذکر قید هجرتنا
مگر کمزوری کرے شی د سڑو نا ونسائے او د زنانو نا ویل ول ول دانی او د ماشومان نا لا یستیون چې وسن لري حیلا د چل دا راتلو ولا یحتدون سبیلا او نه پوی لري فلا ربانی نه هیلی نمرات دلته سره حیلت الحجرا دراتلو څه چل مو تنه معلوم کړه ولا يهتدون سبيلا ان فلار بان پیغمان لای جدون اسباب الهجره ومبادیها د هجرت اسباب غریبانان په می دي داغه لارې مو تنه معلومه نو سو کی خامخابه مجبور یل ته بنا کیو لا استطيعون حيله ولا يهتدون سبيلا د مزاق زن صحابه وک چاغه غریبانان اراده کړي و د هجرت هو سينو کنه لار کیا نه و تلار معلومه و نه و چال لار و کولا مجبوره و آقا پا مکه که پاد ده تا حیلین براد سره حیلا ممدوحه ده تا وی اللہ ما ابن قیم وی یو تا حیلی مزمومه وی کن مردار حیلا حیلا دا خپل زان دا بچ کول رپا حیلا دا خپل مال دا بچ کول رپا حیلا دا مسلمان دا خلاص کول رپا حیلا دا حلال و تا زان دا رسول رپا ده تا حیلا تا وی حیلی ممدوحه وی دل تمرات دے ہلی نہ چلے دا راتلو چلو تا تدبیر راتلو تا نہیں معلوم فولائے کا اصلہ دا خلقا یقینی دا چلا با مافیو کی انہم دا دیونا دلے ما زورین و توبے با قبولی کی کرن اللہ اصل اللہ و ایا فوان ہم فولائے کا اصل اللہ و ایا فوان ہم اساس روالی تعبیر کی کل کل قاسمی دی تشارہ دیر کرا تی او سڑے معذورا دا اللہ پنیز نئی او دزان فزور معذورا کرائی کرنو نزکی وی آسا اللہ و میر ساتا ستا اشارہ چی راستان خبر دیرا مشکل اگن تیرا کرنو پتا نلیگ چی رشتیات معذورا ہے او کنی معذور وکان اللہ و آفو و غفورا دے اللہ معافی کو ان کے و غفورا محربانا ومن یحاجر فی سبیل اللہ بیان ذکر کئی دا ثواب دا ہجرت ناغ چا چی ملک پری خودو دا اللہ دا دین دا غالب کول لفارا ہجرت سلو کو فی سبیل اللہ لیلہ کلمت اللہ دا اللہ دینی چوتاو کر اول چی سلو ہجرت کئی کن خلق کوئی کور بنائی وئی جواب دارے جدر فی الارض مرا غمن کثیرا دیر زین بتمی داوشی سلیا بیا کلا شیطان تو ایکا مرا مالدار بنشی غریب بشی جواب دارے وساڑ را پراخی بمیلاوشی بیا تا کلا شیطان وی مرا سی ہجرت بمونکی و پلارکی بچرتا منشی اللہ وی ومن یخرجا من بیتی مہاجرا الاللہ ورسولی ثم یدرکو الموت فقد وقع اجرہ علی اللہ ہجرت وکا پا ہر صورت کی ثواب کی گئے پلار کے والے منش نا چا چمل پر خدا دل دا دین دا والے کول فارا او بمومی پمل کی غنیمت نہ زیتا مراغما مراغما ما سر زین زیتا تسهیل و مراغما من مراسر من دغما ان فوه دا فو دری په خاور ته کرش مراغم دل ته مرات سر زین ته مراد دی او دی ته مراغم ولی يرغمو ادوه بالذهب الیه د دشمن دا پوزه ککړه شي په خاوره کنه پیډل خپي او هو ولي تر څه خسته دی وي ملاوي نيو بس به مو دي په مل کې مراغمن کثیره غنیمتونه زین دي ډیرا د زین به ته ملاوي نو وسا د دې سره فراخي به ته په مال کې هم ملاوي وسا سوال تیرا کی ډیر مهاجرین خو نن داسې شته کا ہجرت اکڑے سے وطن نہ ملائے گی دارنگ وسا پراخی مت پمال کے نئی غریب آنا دی نائے فوالا کی دو قول مفسرین ذکر کے یو دارے دا بلا پا مبادیو دے ہجرت کی کن پاول کے بدے ہجرت کی دوے مدار چی ہجرت خونیتم غالی کا نیر چکل چا خرافی کن ناوات پا ہجرت کے بے مراغیم نہ ملائے گی انو وطا سا پراخی بے ملائے گی نا وسوکا چیوتا دفل کورنا مہاجرن الاللہ چی دے ہجرت کے ان کے او دا اللہ دا دین دفارا
روح المانی جملہ کے مقصد سے ترغیب للحجرہ و تانی سن لہا، اللہ ترغیب اور قید ہجرت آیات کے واضح خاص ہجرت اشارہ نہ قیامت پورے ہجرت ٹول پر ایک داخلی لباب وہی کنا پہ ہجرت کی دام داخلی کنا چکل ہے سرے دبل مسلمان رو خالبی دا ہم پہ ہجرت کرا دی حدیث کی راشتہ کا صحیح حدیث کرا دی یا مسلمان دبل مسلمان ملاقات تران ان ملک و تعالی فلا رکے و دراو چر جی پلان کی ویل دا پلان کی مسلمان رو خالبی زمان سنعمت خوا کہ خپل نزباتی زیتے خوا پینا ویل ننا دا اللہ در رضا لپار ہو سرنی نکو ورزد اللہ ملک ما تا تیرا لے گلے ما چستا سر اغا ذات مینہ کئی چی رکم ذات دا پارتا دا دی سری سر مینہ کولا دام پا محاجرن ایلاللہ کی رجی ندارنگی حجرت کے حجرت العلم ہم داخلی گی ذکر دلتے فی سبیل اللہ صلی اللہ علیہ ایلاللہ تکے ہوئے ندارنگی حلال مال دا پار ملک فی خودل دام پا محاجرن ایلاللہ کی رجی سرے دا حلال دی ذکر پارا یو زینب دا با صحابہ و کول کرن ندارنگی پنید دا سیاحت بانی چیلا دا اللہ دا دن نخی پا عالم کیوں گورم کنا پا دینید بانی ملک نا بار توتل دا ہم پا ہجرت کرا جی دا جہاد دا پارتلل ندا ہم پا ہجرت کرا جی دا ٹھولا نوا دا ہجرت دی بیا لان نیکی دلر مرگا نا یقینا ثابت شو سواب دا اللہ پا اللہ بانی صحابی دا رسول اللہ دا مکین ہجرت کاؤ بیمار و غریب بچو یو تیل بابا نا جوڑے کنا چی روخ شین بیا بزی ویر آغا علماء فسورلی دا پاسا سور کئی او دا رسول اللہ خوات زان نسو موید پلارک من شو نزن خلقویل مڑا یار حجرت سواب خیونو شو کنا پلارک من اللہ دا آیات راولے گو من یخرجا من بیتی مہاجرن الاللہ ملکی دا اللہ را پارا پری خودے اللہ والا خامخا سواب ورکے اجر خامخا ملاوی ثم يدركه الموت بإعلان نباتي دل رمرغا آو دیتا ہجرت ویلے کی شران دا کم خلق چی ملکی دے دین تلی کن زما دا خپلے لموافی قوما دے بارا کی دے رو سازان نتپوسم کرے دا ظالم دا ظلم چی کل دے وست مقابلی نہیں کن ملک پری خودل یا ما شمان بول دیتا ہجرت شرعی وی کن شرط پکرارے چھے آل تبیر شریعت و المحاجر و من حاجر مان حل وان ہوا رسول دویم شرط پکرارے چھے لارے نبیر تب انرازی دا دویم شرط پکرارے اور درم شرط دارے چھے آغاز دار الامنی پنیز بس سر دیتا دا طول شرطوں نے حاضر بفکی کول بے ضروری سمع یدرے کو حلموت دا دینا بلا مسلم عالمی گی نیت نیک عمل کی وکی کنا اللہ تعالی ثواب درکی کنا نیک نیت چھ نیک عمل ہو چھ اور ابن کثیر وی دے پبارہ کی حدیث مشتا کنا چھ انما الاعمال بالنیات دنے کامل نیت پکار دے خو قدم مسافر تکول پکار دی ولی و من یخرج من بیته مهاجرا الى الله دا تکے یو سر وی دیتا دا اللہ دے دین دے پار ہجرت کے خو نیت وا کے خو دے سر قدم بم پر تکول وار بعض خلقی آتی وی کنا وی زما ارادہ و سرولی کا اور تو ارادہ بانی میوار یو سواب ملائی دس ارادہ بانی سواب نہیں چی خروج پکی نہیں وی ارادہ بکی خود دے سر سر مہاجرن الاللہ من یخرج من بیتی ہی کورن با سو سلم پکاریا پتر سواب ملائی وکان اللہ غفور رحیما او دے اللہ معافی کون کے رحیما مہربانا وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ دابل حکم اس بیان ہے بیان دا صلاة سفر بیان ذکر کئی دا صلاة سفر پدی آگ کے بیان دا صلاة سفر اور صلاة خوف دوان ذکر کئی یواز صلاة سفر ہم نے ذکر کئی یواز صلاة خوف ہم نے ذکر کئی دوانو خبر بیانے سڑے مسافر می عدد سرسرا جہاد ہم کئی خوف می ناغا صلاة نماز بیان ذکر کئی کلا چتاسو سفر کوئی فی الارض فملکے
یوازی جہاد دا پارا سفر نہیں کا نورم سفر نہ کیریش او دا نکتر دا دے دا پارا چی یوازی دا صلاتے سفر باس نرے یوازی دا صلاتے خوفم باس نرے دا فیلال سکے چلے ان یوازی دا دا پارا خندرہ جی کرن جہاد دا پارا خوف دا پار اللہ رضی نیوازی دا اسے عام مسافرے دا پار اللہ دا تکے عام تکے کہ جہاد تزے کہ اسے سفر تروان شئے نشتا گناہ پتا سو چلن والے وکی من السلاتے دا مانزنا منز ویسا کوئی لن منز بکوئی کنا تقصرو من السلات دا قصر چلے نا دا پرکاتونو کی ہون دے سالور فضیبان بسکے دورکات منتقل غالی دیتا حجرت بے فمانا لغوی سروائی صرف حجرت شرعی ہوتاوی خواہ حجرت چکم دا حجرت چکو لہ کام پی چلی گی ناپی بے مکمل نہ چلی صرف دا حجرت کول دا جواز خبرم صرف ہو دا حجرتم یعنی پا دی آیات کی داخلی گی اگر کا حجرت اصطلاحی پا کی بے پتے جاکی نہ رہی نیو قصر دے قصر دا کینیت سلو رو فضیب سکے دور اکاد ندویم نمبر قصر دے دے کیفیت ہم کا صلاة صبح دا سار من چکے کنا نوارو وارا سورتنا و فکلو ری رسول اللہ پا سفر کی رسا سار پا مانزکی سورت فلق و سورت ناس رسلے کنا ولی دکا مسافرو دوانا طریقو بانے قصر بے کول گواری سنو تو بے پکی سے ہو کم لے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دا سنو تو ثبوت راغلے رہے دا سنو تو ثبوت راغلے پا حدیث کی یو دا سار دا سنو تو قولو ذکر راغلے پا حدیث کی دویم دا ماسپیشیم نا دورا کاتا محشی دورا کاتا روز تدا ہم پا حدیث کی راغلے عبداللہ نے عمر روایت تے ترمیزی کرا جی بیا نما خام دا دور کا تو سنت ہم فحدیث کی بیرا غری التزام نشتا خو کوچو کے کئی نو کولے شی ولی ذکر رسول اللہ کری دا سنت اعتصام دا شاطبی دی سنت تا بیا بدعات تکے وے دے دا مقصد دارے چی سو کل التزام ورکی کنا چی خام خا پزان بانی دا پر رکی چی دا بخام خا کومو اور دلیل دا عبداللہ ابن عمر آگا حدیثو چاہتا چاہل دا سنت والے نکے سخل کیولی دا چاہی سنت کولتا ناغو تولی لو کنتو متممن لو کنتو مصبحا لأتممتو کلا سنت میں کولے کانا نو ما بیل دو رکاتو پسے سلو رکاتو فرض میں والے نکولی نو لیسا علیکم جناہن ان تقصروا من الصلاة دوی ترو ذکر پا حدیث کشتا او وی تر قول هم پا حدیث کراغلی پویو سپر اگر کراجیخ قول پا آئی کراغلی چرا سنت دی خود دی سرسر دی قول پا حدیث کمراغلی نلی سالیکم جناہن ان تقصرو من الصلاة نشتا پتاسو گنا چلن والے و قید مانزنا صلاة قصر قول سپر پا دوران کی دا سشی دی پر دی واجب دی سنت دی مستحب دی سشی راجح قول دارے چھ صلاة سفر کے قصر قول دا پرز دی بیا ضرور دی دکا حدیث کی راجی کرنے چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صدقتن تصدق اللہ بھی علیکم داد اللہ علیہ وسلم نا صدقلا اور تصدق بہا علیکم اللہ دا دی مانزف وجبان پتاسو خیرات کلے تا داگی لیلے سے معلومی گی چھ صدقا چ اللہ و تصدقوی رسول و تصدقوی نمان دا اللہ صدقا واپس کول خونشتا کر دلی دو جنا دا امام بونی پر رحم اللہ قول دلتا بہتر رہے چی دا رخصت چکم دے دیتا رخصت ترفیح ہوئی مان دا خوشالی دا پارا و خپا یعنی پدی که دا واپس کول نشتا رہے چی دو رکاتو پدی بانی تا سلو روش دے دے که بخام خواد دو رکاتو منز کول غواری عثمان رضی اللہ عنہ چیو کنا ناغا با فمینا کی سلو رکاتا منز کولا ماس پیشی مما دیگر
عبداللہ ابن مسعود تھی نا خبر چکا ویلیتلی رکعتانی متقبلتانی ویلرمان نے چھے زمار پارا زورکاتونوے پزید سلورو بانی افسور دارے چھے دے عثمان دے سلورو پزید زورکاتا کولے کا او بے داتے کے ویل ویل انا للہ و انا الیہ راجعون او در رسول اللہ سنت خدا ہو کرنے چھے سلور رکعتا کول نہیں پکار زورکاتا کول پکار بعضی مولیان خبر باننے پی کلو تتر سیوے کرنے چھے حدیث کی رسل آگلی بے ومر اسلانکی صحابی سے ناروا کولا وہ اتلا آگا نخف ہوئے گی وہ دغا دے کہ دا عثمان سے ناروا کولا آج دا سوائے چکل دا رسول اللہ دا حدیث اور دا صحابی دا قول تعارض راشین چالا با ترجیح ورکے دا رسول اللہ خبر اللہ با ترجیح ورکے ولی فاغا دی ایمان دا وڑے کا اور صحابی خطا کے دے ہم شی اور دا سیو مسئلہ راشی چپا کی دا رسول اللہ وینا نہیں نو بیا عمل قول پا قول و فعل دا صحابی بانی بے جائزی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کار والی کول چی آغا با سلور رکاتو فضائی دو رکاتو فضائی سلور والی کول یو قول فکناو چی آغا دا باندچیان دو وجن دا سکار کول یو کالی دا سکار کلیو چی دو رکاتی نماز پشیم کریو ادماز دیگر فا یو حج کی دا سکار کلیو این دا کان لی یو باندچی را گئی ویل دا طول عمر ویل دا پروس کان نتر دی وقت پوری میویل دو رکاتی من کری نماز پشیم ادماز دیگر عثمان رضی اللہ تعالیٰ سوچ داؤ کو دا بانڈچین خلق بیا سے نیچے نور فتنہ کی چرتا واقع نیچے چاویلے چھے عثمان رضی اللہ تعالیٰ ہو آل تک منا کی ذال لوا ذکر ہے ذکر ہے سلو رکات منزکا دیدے کہ زمان دا دی زمانی حجاج چکمی کن حاجیان آگئی چکلال تلال چکلن آگئی میالتا تمولی سے پتوہ کی لکلی چرتا مقیم شوئے نتب ہم دالتا سرکاتا سو رکات منزکے پمنا کی بس سلور کے ہو حال دارے چھے رسول اللہ دا کار خونو کرے نبی علیہ السلام چھے کلپ مکہ پتھا کلانو مکہ کی چھے کلپ منز کاؤ نبیر تے خلقو تا سلام کنا رسول اللہ وگر المنزم پورا کئی اور فمینا کی دا اعلان نبی علیہ السلام نو کرے چھے تاسو منزی رے بیر تا پورا کی سفر دا حج لچلارے کنا نو دا مینا پا آغازے کی کمتا مسافر ای او کنین پا آغازے کی و بیتار پار دو کاتا منز کول بکاری عائشہ رضی اللہ تنہا آغیب ہم داکار کاؤ خود رسول اللہ در زمانی نے رسول داکار شروع کرے آغیب ہم دورا کا تمون کاؤ دو پا دیبانی بیت سلور کاؤ در سفر پا دوران وہ کلا چی در رسول اللہ عمل بلتر تی کن دا آغیب پا خلاف چی رچا پا توراشی نا آغیب بے اعتبار نہیں پاغذے گی فلیسا علیکم جناہن ان تقصرو من الصلاة نشتا فتا سبانی گناہ چلن والے وکی دمان زنان سمرا سفر کی بیا دا کول غواڑی مون چرے لنڈاول پھر سمرا دے کی پکار دی بیا در ایف ہمارا کی دا امام مختلف اقوال دی بعد امامان ویلی چی دا درے و رزی سفر بھی کن آپ پس لبا مون زن دول غواڑی چاوے دیو اتا تولے کا مل چی کن آن آگر کی بسنا تی سفر کول غواڑی شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ وی دا در رسول اللہ نے خدا تحدید نرے ثابت تا نبی علیہ السلام چرتا سفر فبارا کی دا خبر نہ وکر چی دمرا سفر وکی نا آغا پسل بتاسو صلات قصر کرو نو خا خبر دارا چی کلا خلق تا سفر دا توی کنا مسافر دا توی عرب کی او خزی تا خلق سفر وی نو آقا دے کی بس صلات سفر وی کول غالی لیسا علیکم جناہن ان تقصرو من الصلاة فیرے گی تاسو چی فتنہ کی واقعی کی تاسو لرا خلق چی کافران دین ایرے گی درے خبران شیطا صبح فتنہ کیوا چاہی کافران داوی بات انشاءاللہ اخفر ذکر آروان مانا کلا چیر کافران نے ایرے گی کنا نو خیر دے صلاح تی سفر بے کوا خو پدے بانی او سوال پیدا کی او سوال دارے کہ او سڑے پدے وقتی مسافر ہی او یہ رنے نو ولی اگر پار صلاح تی سفر نرے جیس مسند ابو یالا کی روایت راضی دا یالا ابن امیہ روایت تے چھے عمر رضی اللہ تعالیٰ تاغوی لیویل منگا ولی قصر تو حال دارے چھے اس کو خطرہ نشتکا ناغو تویلی زمدے خبری حیران کرے و مماز رسول اللہ نزدے تے پوسو رسول اللہ را تویل صلی اللہ علیہ وسلم چھے دا صدقہ دا اللہ صدقہ قبول چھے مقصد دلتا بیسر قاسمی ویدی تے اشارہ یو دیر پوخ کی صلاة قصر کول
دا دا قرآن پا آیات سر ثابت تی او یو دا نفس سفر پا دوران کی قصر کول دا دا احادیث دا رسول اللہ نصابت تی مسافرائی پا دوران کی کا خسرائی او کنی نتار پارا دورکات من کول دا جائی دیوے سوال پیدا شو پا دے دوران کی دامون لندول ولی پکار دی جواب دار یقینا کافران ستاسو دا پارا دشمنان دی کارا دا ستاسو دشمنان دی کارا دشمن نزان ساتل پکار دی داغن خطرک ول پکار دی امام شافعی رحم اللہ دلیس علیکم جناہن تکین استدلال کرے چاہوی دا صلاة دا رخصت دے خو رخصت دے عظیمت ہوئی پدے کرے چی سڑے دا دو پدے بانی سلو روچ دا استدلال ذکر صحیح نرے چی دائی دا آغای دا خیال موافق خبر کرے آغای دا خیال ہو چی منگ بارے سلو رو پدے دو کو کیری چی دا با منگ گنانگاری ان اللہ ویلیس علیکم جناہ ورنہ کو حدیثنا دا صحیح دا مالوی چی دا سورت دا سفر کے دو رکات و منزو نزید کول دا قصر نکول دا دا اللہ دا صدقیرت کول بے لازمی وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ پدے آج کے طریقہ دا صلاة خوف ذکر کی دیا کل آئی تا پدے ہو کے پیغمبرا کل چتا پدے ہو کے کا نسمانا چھ پیغمبر نہیں دا آپ بے وگن صلاة سفر کول نہیں جائز حذیفہ رضی اللہ عنہ تبریستان علاقہ کی سفر من کرے وکنا دا قصد خوف من او عبد الرحمن ابن سمرہ رضی اللہ عنہ پا کابل کی صلاة خوف کرے نو معلومی گدا چھ صلاة خوف پا نبی علیہ السلام پا سی خاص نرے بلکہ دا نبی علیہ السلام نروس تا تر روز دا قیامت پوری طول خلق صلاة خوف شکوئے دلی دا وجنا تفسیر ابو سعودوی و صلاة الخوف جار الی یوم القیامة عند جمیع الائمہ صلاة خوف تر قیامت پوری دا طول ائمہ و پنیزبان جائز دے و اذا کنت فیہم کلا چیتا اے پیغمبرا فدیو کے نو قائم کتا دیو لپار مانزل را دائی حکم بیادا سفری کرنے چی سفر کے نکمونس پاتشی نو پکور کے وما ساپرانے کے ذکر چی پکم طریقے پا فرضیت شوی نو پا طریقے قزام بیتراوڑے گوائی قائم کتا رود رہ دیو لپارا مانزل را نو ددریگی او جماعتا منہم ددین ما کستا سرا یو جماعت تستا سر ادریگی دا توائفہ سمرا توائفہ بے فکار یو تم توائفہ ہوئی دو تم توائفہ ہوئی بس جبرا کسان فکار دی کن چاگی دو جنا حفاظت دا ملگرو حاصلیش چکلا دا ملگرو حفاظت نہ حاصلی کن نو آغا صورت کی بے دمرا کسان و درول نہیں فکار اذا كنت فيهم فاقمت لهم الصلاه فلتقم طائفه منهم معك نو ددریگی یو جماعتا منهم ددیونا ما کا سرستانا اوزان سردی ساتی سامان د جنگا فیضا سجدو کلاچی او رکاتو کی فلیکونو من ورائکم شدی دا خلقا من ورائکم ما خوا استاسنا یعنی دشمن تبا مخامخ ورو گرزی نکل چه ولتاتی طائفتن اخرى را دیشی اغبلا جماعتا لم یسلو چاہی من رے کرے فلیسلو ما کاستا سر دی منزو کی او روا دخلی حضرهم خپل بچاو سامان واسلحتهم او روا دلی خپل وصل لرهم دی آت کی دا مجاہدین رو پارا طریقہ دا صلاة خوف ذکر کی کا مجاہدین اور پارا صلاة خوف دو پارا دیر ترقی پہ حدیث کی نقل لی تقریبا ابو داود کے لس پورے ترقی ابو داود کی صرف راوری نور علماء پائے کی زیارت کرے دا حدیث نے تقریبا شپارس ترقی دا صلاة خوف ذکر کی
امام احمد ابن حنبل رحمه الله وی صلات خوف کے چکم طریقہ دا رسول اللہ نے نقلی دا ٹولی طریقے صحیح دی کا حل طریقہ بانی چا عمل ہو کے دا طریقہ صحیح دا خطابی وی صلات خوف دا پارا چیر نبی علیہ السلام نے سمرا طریقی نقلی آزیت قتل غواری چکم دے کی کم طریقہ بانی منز کولو کی خیرین و پاہ طریقہ بانی منز کولو کنال دی نیو طریقہ دا صلات خوف پا حدیث کی بیدارا امام دے دا دعا پا زیبانی سلو رکات بندو کی دا امام دا پارا با سلو رکات شینا دا مقتدیان دا پارا با دو دو شکن مصا مجاہد تا دا نفسی جہاد دا وجنا منز کول دا سفر دا جائشی یو سلے دا چاگا خپلا علاقہ کی جہاد کی کنا دے پا جہاد بانی مصروف ہے دا نفسی جہاد دا وجنا دا پارا پا مانزا کی قصر ثابت تے کنا پا حدیث صحیح ہوتا داغی طریقے میں دور آگلی پہ حدیث کے یو طریقہ بخاری کی راست راجی یو رکات دے امام سرو کی نو یو رکات دے و سربل ہو کی ہر یو طائفہ چی کن اول طائفہ بد امام سے یو رکات ہو کی نو بل اگر دویم رکات دا پارا بد اس طریقہ ہو کی اگر دی پدق دے ہو کی او دا مولی سیب دے و سلک سبل ہو کی آنور ہوتا انور کراشی نا آغاز دا پارا با امام یو رکاتو کی او یو رکات با سبل یو زیکی دا مقتدین او بیا با سلام مولی سے پتول بانے پی شریک بانے و گرد دا دا بخاری پروات کی رسی را دی چی ابل رکات و سر بیو کو دا ابو داود پا حدیث کی رسی را دی عبداللہ امن عباس سے بمد سیر عبداللہ امن عمر بمد سیر دا ہم طریقہ دا صلات خو کن چی یو رکات دی مقتدین ہوئی یو رکات بانی ہم صلات خوف شرے کنا صحیح حدیث سردہ ثابت ہے بیا پڑے کہ عبداللہ ابن عباس سے وہی لگ فرق ہے کرا چی خطرہ بھی خیری رضیت ہے کنا بس یو رکات وکی پڑے بانی خبرہ ہم کی دا بل پا حدیث کے وسط سے الفاظ ثم لم یقبو رکاتا واحدا اگر یو رکات دا سر قزارا نور صریحی الفاظ دی پا حدیث دلالت کی پڑے خبر وان چکل خطر زیتین یو رکات بانی ہم موز کی مستائی بانی بیر دویم رکات قضا راولل پکی نشتا اکل چی خطر کمائی کن ناغی صورت کری یو رکات سر بل رکات ہم یو دی حقا سلائی چی آغا داوی کن چی دا طریقی پکی نشتا ناغا ترسیوا دا مخ کی طریقی کد دی دا وجنا تو تجائز وی چی پا حدیث سر ثابتی دا طریقم پا حدیث سر ثابت آکر سوی چی را نا دسی ترقم منز کول دا سنگ دینو دسی و توائی چی پمانزه که منده و ترلی پکم دیکی ری خوی بچی پا حدیث کی راغلی کا پمانزه که دا قبلی نم مخر اول بل تر تکم دیکی راغلی خوی بچی پا حدیث کی راغلی نو دق قشان پا حدیث کی دا مخ کی طریقه هم راغلی نو دا مجاہد دا پالا سلو رکات کول هم سیدی دو رکات کول هم سیدی یو رکات کول هم سیدی دا مجاہد پا بارکی وی فیضا سجدو مراد دا سجدون سرے دلتا ایو رکات ختمی دل خوار کلا چی ایو رکات چلے پا سجدہ بانی ختمی گی نزکی داغین تابیرو کو پیدا سجدو سا نفل یکونو من ورائکم نشیری سا سنافا دشمن طرف دا دیشی نو بازی مفسرین دل طریقی کنا چی ارہ پتی دوران کی دا سپلو سرمونس کولو جائزی ویدا تک خنرے دا سوا پا ہر وقت کی رسا پلو سر منز کول جائزی دا تقیب درے تیم کول دا پارا خو دلیل پکار دے کنا چیسے دلیل بانے دا سے رسول اللہ خو عام خبر کرے کنا چی سلو فنیال خالف الیہود والنصارا یہود والنصارا و خلاف کوئی سپلو کے ہر وقت کی منز جائز گرنی بعد پکی دا سکار کی کنا چی آگئی نوی سپلی چوالی و یار سنت داری چی سبلو کی منزو کول دا سنت دار پدی نو پسی خاص کول پا کم کتاب کرا گئی پا کم حدیث بانی دارا گئی دا خبر غلط را ہر وقت کی دا منز گنل دا منز تجائز ویل دا دس رسول اللہ سنتی ہر وقت کی بلا عقیدہ ساد ورنہ کدا عقیدہ دی نئی کلم پدی بانی سڑیم پا عقیدہ دا یہودیت بانی متصف کی گا دا اگو عقیدہ دار چی آگئی پا سپلو کی منز کول جائز نگئی فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ
میورایکم تاسو نه شاته لال چاره ولتاتی طائفه اخرى لم يصلوا فليصلوا معك ولياخذوا حذرهم راوادی حذرهم تر خپل بچاو دلته او ته حذرهم ته کېو سزا کولی دری رستا غازیانو ٹیم لگ زیاد تے پنسبت سرا مکانو غازیانو تا نوزک احیز رہم راوڑ دیر زان سرا زغر مری معاون دی کرام دارنگی اسلحہ تا ہوں فلو اسلح دیم زان سرا روار دادی ندر سے معلومی گی چھے مجاہد دفارا جہاد پا میدان کی وصلہ دا زان سرا گر زول داول ہم جائزی بعض علماء داری کلی چی داد آوان چال پارا دی چی کم خلقا سوگی داری تولا دا قول سی نی اینی دا مجاہد دا پارا پا حدیثو کی ترغیب راغلے لدے خبری یو منزا دا وصلے سرکول داد او یاو منزنونا پا غیر دا وصلے نا بہتر ریکا ولی آخوزو حضرهم واسلحتا هم دلتا و سوال پیدا شو سوال دا پیدا شو چی دا یو یو رکات کول منزا ولی جیش جواب دارے ود الذين كفروا لو تغفلون عن اسلحتكم ارمان دے داخل کو چ کافران دی چ تاسو غافل شے دخل وسلینا کافران او دای ارمان دارے کن چ تاسو دخل وسلینا غافل ش نوام چاتی کوم او تاسو غافل شے دخل سامان نہ حملہ بو کی فتا سو حملہ یوا حدیث کی بیرا تفصیل لازی کافرانو خپل میں ان کے مشورہ وکړه تا ویل کله چې دا خلق په مانځبانی ودریږي ویل په دې باندې بویل ناس په حمله کو نو الله خپل نبی تا طریقه را وښودل چې دا کافرانو خارماندار کړي چې تاسو خپل وسلې نه غافل شې دې دوران کې خبرې کول پکې بیان نه ولی ثبوت دا خبر نشته فیمیلون علیکم میلتن واحده ولا جناح عليكم من كان بكم اذن من مطر او كنتم مرضى جواب کئی دے او سوال دار چرے مکی آت کے ورکن زان سر وصلو علی زان سر بچاو سامان پیدا کی سوال دا پیدا شو چرا وصلو بگر زول خام خواب پردی پر مانزکی دی آت کے داغی وہ ہم دا پکے چی پرد خونے نہیں کرن چی خام خواب ضرور خونے را نشتا گناہ کبھی پتا سبان باران دے فبارہ کے شیخ رحمہ اللہ غبت اسی خبر کو لاش پنج پھر شیخ رحمہ اللہ چدا طریقہ ہم سیدہ کرنے چی پر بیل بیل امام پسی منزو کی دام پہ حدیث کرا گیا یو امام دے رزن چال پارا منزو کی بل امام دے رزن خدا طریقہ بہتر ہے طریقہ نہ ولی دین دا بل طریقہ بہتر ہے دلیل پارا چیر مسلمانانو پا وحدت کی اختلاف رانش آغای خام خاچی رسی وی مر دا ببیوی کن دا زمان مولی سی بو دا داغی مولی سی بو دا خبر خوب پکرازی کن ندارنگی نوری دا اختلاف خبر پکرازی دلیل پارا پا یو امام پسی دلیل پارا چی کافر و تفتولی چی دا مسلمانان پا حرس کی متفید آو آم طریقه دا آر وقتی دا مسلمان دا پارا وصلی سرمونز کولو که خیر زیرتی نشتا گناہ پتا سبانے کوی پتا سبانے تکلیفہ دباران نایائی وی بیماران چکے روی تا سوس لے لرا خوا خوزو ہجرکو مامی شرف آرا ساتے دزان سرا سامان بچاؤ یقینا اللہ تیار کرے کافران لرا عذاب محین عذاب سکون کے فیضا قضیتم الصلاة فذکر اللہ قیاما وقودا وعلا جنوبکم دا ستے مل دا مخکنی آت دفا پاس کی دو تفسیر ہے یو تفسیر دا چی دا دا مانزو سر تعلق ساتی دا اکل چی دا مانزو سر تعلق ساتی مانا بیر سکے کلا چی دا کوئی تاسو مانزو لرا پس سختی رکے خطر بی خیدی رزیتا او کدا مجاہدین یو زیت راوندی گی کنا نقصان پیدا کی یا سینا چی پیو زلبانی طول ملنی جی نو ازا قضیت مسلا پی شدت الخوف پا سخت ایر کتا سمون ادا کوئی کا یاد کئی اللہ لرقی آمن زن مجاہدین پو والار منزو کئی مراد دا ذکر نا پدے توجیح سر صلاح بعد مجاہدین پو والار بانی منزو
وقعود اذن مجاهدین فنا سبانی وکی وعلا جنوبی کم اذن مجاهدین وکی فملا سبانی سنگر کے مجاہدین خپل خپل ڈیوٹیاں نہیں کا یہ مجاہد ترا ڈیوٹی چھتا پوالاڑا بانی ودرے گا طاقت ویلی چھتا پوالاڑا بانی چوکیداری کا نو بعضی مجاہدین تا چوکیداری او کار سپار لشوی پناہ سبانی نو بعضی مجاہدین تا کار سپار لشوی پملا سبانی دا مجاہد چھ کم شکل وی کنا پاک کا شکل کی دی منزو کی وز سوک دے پوالاڑا ہو کی سوک دے پملا سے سوک دے پناہ سبانی ہو کی ار سڑے نے پخپلا طریقہ بانی منزو کی کار دایو طریقہ و پدی آت کے دوی مدار چھ قضیتم السلاة نمراسر فرغتم من السلاة عدیتم السلاة کلا چتا سوزگار شئی دمان زنار نو یادو یا اللہ للا کی آما کولار یو کناسے و کملا سبانے مجاہد جہاد چھرے اوکو کا دامون چھرے اوکو مانزر پسے دوستا بیا زگر کا والغوائز نو آما طریقہ خدا لکل چکل منزو شینو پا مانزر پسے روستا چھ سو پورے امام نہیں را گردے دلے نو آغا پورے پکار دار چھ خلق دی پاغذے بنی ناز اور ذکر و خلال چھ پاغذے کینا دمانزہ اسرار پاغذے بنی اوکا اکل چھ مجاہدے مجاہدے دتا تا اجازت تے قیامہ سلام چھو گردے دو بس پاتے گا اللہ پولاری آتا نو بعض مجاہدین با ڈیوٹی وے پولاری نا آغای دی ذکرم پولاری کئی او بعض مجاہدین و ڈیوٹی و پناستی نا آغای دی ناستی بانی ڈیوٹی کئی او ذکر دی پناستی بانی کئی سوک با مجاہدین کی ملاستی نا آغای دی پارا ببیا پملاستا بانی ذکر مراد دیکھ ببیا ستا اشارہ ہی مجاہد جہاد خوکے خو اللہ بگواری نہیں رہے امیشہ دی پارا با اللہ یاد والغواری فَإِذَتْ مَانَنْتُمْ فَاقِيمُ السَّلَاةَ إِنَّ السَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا کلا چه تاسو پا اطمینان بانی شوی یا پا اطمینان بانی یه وی دوانا مانی سی اول نا خطره نشتا روستا بیا اول نا خطره دا روستا اطمینان داوی یا دا اول نا خطره ختم شیر نار کلا چه تاسو پا اطمینان بانی وی پا بندی کوی دمانزا پا طریقه بانی چه اللہ ویلی اور رسولی چه پا کما طریقه بانی ویلی کنا پا طریقه بانی منز کوی سوال پیدا شو دامونز کول جہاد کی رماب شکا جواب دارے نسلاتا کانتا للمومنین کتابا دامونز چرے دے پا مومنانو بانے فرد پر ایک خودل دا مانزا خوبا کنشتا کا نو بیا سوال پیرا چا بویلے کا دس کاربو کو چرے توری اورا زی منزونا و پیو ٹیم بانیو کا جواب دارے موقوتا پخفل خل وقت بانے فرد دے دلیل پار خپل خپل وقتونه شته که هغې باندې به کول غواړي بې دیات نه حافظ ابن کثیر وایي یو څو مسلې معلومي یو داره چې اهمیت د جمع کې معلومي داره جمع مونږ چې دی دا ډېر اهم شی دی که نه څومره اهم دی دومره اهم چې د دې لپاره د مانځه شکل بدل شو مانځه کې منډې ترلې مانځه کې ګرځېدل را ګرځېدل دا ټولې خبرې پکې جایز شوې که معلومي ګ دا چې د جمع دا مونځ کول چې دي دا فرض نو یو تینا احتمام دا جمع دا مانزه معلوم شد دویم تینا دا مانزه احتمام معلوم شد چه منزا دومره احما پریزره کن چه دا مانزه پریخودل پا سخت خطره که هم نشتا دومره احما پریزره نو دریمه که یو بلا خبر معلومی گی چه جهاد دومره احما پریزره چه لده دا وجنه پا مانزه که پریزره که تغییر راه نور پرایز کرا خونه کن د جهاد د وجنا مون کې منډه وال دا جاي شو په جهاد د وجنا په مانزه کې کې ناسل پاتې د جاي شو د جهاد د وجنا قبله نه مخ اړول پکې جاي شو ګور څومره هم پر دې جهاد مون پر دې خو خپل خپل وخت مراد د خپل وخت نه بسې هغه وخت به مرادي چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم وي علامه عبد الحی او شاول الله رحم الله علیه څه خبره کوي نمانزه خپل خپل وقتونه دي کنه یوې اوقات اصلیه دي یوې اوقات مستحبه دي شاول الله رحمه الله ډېر الله تعالی ولا ډېر دریابی او ډېر خو یې علم ورکړي هغه اوقات اصلیه د مانزه درې دي اوقات مستحبه چې دي نه پنځه دي اوقات اصلیه ترې یو د سار ټیم بس پرې کې یو ټیم مونږ کې بل ټیم مونږ پکې دي
اوقات د ماسپښین او د مازدیګر د پاره د ریره پاره دوانو لپاره یو ټیم دی اصلي هغه اصلي سره د ماسپښین نواله تر ماښامه پورې د دوانو منځونو ټیم دی ماسپښین نواله تر ماښام د نور د پریوتلو پورې دا د ټول ما دوانو منځونو ټیم دی په دې کې به ته داسې کولی شې کا ماسپښین دا مازدیګر تر څه کې د مازدیګر دا ماسپښین تر مخکې کې دای ټول یو ټیم دی د ماخوستن د مانځه او د ماښام د پاره ټیم کوم دی د ماښام د مانځه نه وروسته والا تر ثلث اللیل الاخر پورې یا تر ثلث اللیل الاول پورې دا بنا بر اختلاف بر مذهب قولین دای ټیم سره دای ټیم اصلیه دی یو د ټیم مستحبه هغه هغه دی چې کوم په حدیث جبریل کې راغلی چې د ماسپښین د مانځه ټیم سره نه د زوال نه وروسته تر مثل اول پوری دا د ماسپښین هغه مستحبه ټیم دی د مازدیګر د مانځه ټیم د مثل اول نه والا تر اصفرار الشمس پورې دا یې اصلي مستحبه ټیم دی دارنګې د ماښام او د ماخوستن په حدیث کې به تفصیل لري نو ځینې ملا نه پوهېږي که نه هغه وایي وایي دې آت ته داسې معلومه شي چې مړه مونځ وایي په خپل خپل ټیم پره وی ته ورته داسې چرته وایي که نه چې ولې دا سلاتین خپل ټیم نه دی نه نه وایي دا یې ټیم نه دی که نه ولې ټیم نه دی که دا وایي که نه چې رسول الله ښودلي ده د نورو ټیمونو دا بیان رسول الله کړی د دوو مونځونو ټیم هم په یو ځل باندې کول دا هم چا بیان کړي دا هم رسول الله بیان کړي عجیبه غوندې داسې یو دا کله چې یو سړی د حدیثو باندې عمل نه کوي که نه الله ولا فهم په حدیثو باندې نه ورکوي هغه انسان کوم انسان چې په حرمینو کې کله چې په مینا په مزدلفه کې په عرفات کې دوه مونځونه په یو ځل کوي تپوس یې وکولې عرفات ته چې لاړ شي که نه هلته هر سړی دوه رکه دوه مونځونه په یو ځل کوي دا تپوس یې وکړي ولې وایي ځکه حدیث کې راغلي ودایات ارتن چلیږي چې ان صلات کانت علی المؤمنین کتاب موقوتا په ټیم باندې ولې نه کوي هغه وایي نه په حدیث کې راغلي وایي دقه شان ته په حدیث کې دا په هم راغلی لکه چې رسول الله د باران د وجې نه رسول الله د سفر د وجې نه د مرض د وجې نه د دې د وجې نه دوه مونځونه په یو ټیم کړي دي وایي او حدیث ضعیف حدیث هم نه دې باب کې تقریبا د شلو نه زیات احادیث چې رسول الله دوه بخاری کې به داسې راغلي چې کله کله په غیر د عذر نم دوه مونځونه په یو ځل باندې کړي ولې رخصتا للامه عبدالله ابن عباس وایي امت باندې اسانتیا راوستله کنه چې کله کله داسې هم شي کوی عادت به نه جوړه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله ولې ځکه نبی علیه السلام کله کله کوي خو دا به عقیده ساتي چې د رسول الله نه کومه طریقه ثابته وي نو هغه باندې به بی ایمان او هغه باندې به قول کوي چې او دا کار په دې طریقه باندې جایز دی ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون مسستيغه پا لتاولو د قوم کې په بالدا او ګرځیدلو کې په قوم پسې لا تهنوا في ابتغاء القوم درې کافرانو په لتاولو کې سستی چرته ونه کې وای کافر چې چرته به موږ کوشش کوو چې داغي هغه پیدا کوه چرته دا کافران دا مخکې باندې عاتب کانو بیا به ربط هم د مخکې سره ظاهره شي صلوا بهذه الكيفيه في شده الخوف ولا تهنوا في ارتقاء القوم مونږ په دې طریقه باندې کوي کنه خو دشمن ګوره دا دشمن به پرېږدی نه مقصد به وایي یعنی صلوا لكن لا تتركوا الجهاد مونږ به کوی خو جهاد به د مانځه د وجې نه خو پرېږدی نه کنه مونځ په خپله نه خپله فریضه ده نو دارنګې جهاد کول دا په خپله خپله نه خپله فریضه تفسیر کبیر وایي په دې مینځ کې الله د مانځه مسلې بیان کړي که بېرته خبره بېرته واپس کړه اصل مسلې ته بېرته لاړ عاد بمره اخرى الى الحس على الجهاد نو فقال ولا تهنوا بېرته الله تیزي ورکوي په جهاد کول باندې چې راتېر شي د جهاد به وګورې نه پرېږدی سستی مکوی پا لسون دا قوم که که تاسو درمن که گئی نو یقینن ده این درمن کی لکه سنگا چی تاسو درمن که گئی دلیل پارا تیم مقرر پا حدیثو کشتا که بعضی ملاسب نفیگی و یرا دا منظر پارا دا تیم خود سپر جو تیم نیو نه رسول اللہ نصابیت کوید و دا خاص تیم مقرر کول پا کم کتاب کرا گلیو
و تا چې حدیث ویل نه دا به ته معلومه شي چې خاص ټیم نه مانځه لپاره رسول الله مقرر کړی و. تا څنګه مقرر کړی؟ حدیث کې رسره راځي اذان چې کله وشي نبی علیه السلام ویلي دومره صبر وکړئ چې سړی او دسمات یې وکړي او دس وکړي چا ډوډۍ ته شوقین ډوډۍ پاکومره ساتي وکړي. حدیث معلومیږي دا چې تقریبا درمیانه او سطحي ټیم چې والی که نه شل منټه پاو سات صبر کول د اذان نه وروسته شته. اگر که یو غلطي زموږ نه کېږي د عام خلکو نه چې نیمه ګنټه مخکې اذان کې لمانځن دا د سنت سره موافقت نه خوري. دا خبره رسول الله داسې ویلي چې دومره ساعت مخکې اذان کوي که نه چې یو سړی څه ضرورت وي چې خپل ضرورت سرته شي رسوی نو هغې دپاره معین ټیم نبی علیه السلام مقرر کړ. دې ته بدعت نه ویلي کېږي، دا خو عین د رسول الله په سنتو باندې عمل کوي. ان تکونو تعلمونا که تاسو درمن کېږئ نو یقینا دی هم درمن کېږي. کما تعلمونا لکه څنګه چې تاسو درمن کېږئ. که ته وایې که نه چې یاره ما ته تکلیف رارسي، ولې دشمن ته دې نه رسي؟ ته حال دا دی چې تاسو امید ساتئ د الله نه هغه څه ما لا یرجونا، چې دا کافر انې نه ساتي. د الله نه د هغه ثوابونو امید ساتي ما لا یرجون، چې دا کافر خو هغه امید او مرتبه نه ساتي. وکان الله علیما حکیما، دی الله تعالی خو یو حکمتن والا. یقینا رالیږلی موږ تا ته کتاب په رښتیا باندې. په دې حال کې بل حکم ذکر کوي، اتم حکم دی دا امیر د مسلمانانو لپاره دی کا چې هغه فیصله وکړي په حق باندې فیصله کړي، چا لحاظ به فیصله وکړي نه کوي کا. د مخکې سره ربط دی جهاد ته خو بازی که نه په جهاد کې به فیصلې په ګمان باندې نه کوي، بلکې الله د کتاب رالیږلی فیصلو لپاره د هغې دلاندې به په جهاد کې فیصلې کول غواړي. آج د قانون حاصل بدای تحکیمو التحکیمو یکونو بالکتاب، فیصلې چې کوي په کتاب باندې به کوي، په دې کې به مجرم او ظالم ملګرتیا نه کوي په فیصلو. اول کلا خطاب چاته و رسول الله صلی الله علیه وسلم، او د رسول الله نه وروسته دا خطاب تر قیامت پورې ټولو مسلمانانو ته، ټولو د مسلمانانو مشرانو. آکې وی خاص واقعې ته اشاره. یو منافقو تومه ابن ابریق او بل کسو یهودی. یو روایت کې خو داسې راځي چې په غزا کې د تومه ابن ابریق د بل مسلمان نه د یو انصاري نه زغره پټه ده، زغره ته پټه کړه. وروسته خبره دا کېدله چې را هغه پې دعوه وکړه په ده باندې کنه چې دا زمانه دا معلومیږي دا چې را زغره نانه دې تومه ابن ابریق پټه کوي. د شپې تومه ابن ابریق داسې کار وکړو چې دا زغره د یو یهودي خوا سره کېښوده. خپلو ملګرو ته یې دا ویلې چې داسې کار مې کړی او تاسو د رسول الله خوا له لاړ شئ. ورته ووایي چې زموږ ملګری پاک دی او موږ ته په دلایلو دا معلومه شوې ده چې دا زغره د بل چا سره مندل شوې ده. نو کله چې دا کار یې وکړو او خلک راغله او رسول الله ته خبره وکړه، نبی علیه السلام ته ویل ته صفائی ده مجلس کې پام په ممبر باندې ولا صفائی وکړه کنه په خپله خوله باندې. رسول الله نږدې وه چې د صفائی کړي. الله د آیتونه راولېږل چې انا انزلنا الیک الکتاب بالحق. دا یو واقع وه. دویمه واقع مفسرین دام راوړل تومه ابن ابریق د یو صحابي رفانس وړه پړکړه وړي تي پړ امانتن یې د یو بل یهودي سره کېښود او زید ابن یاسمین نوم یو دا یهودي. بیا چې سبا پته ولګېده که نه چې یاره دا غوړي او دا وړه هله په لاره باندې نښې جوړې کړې، دا هغه یهودي سره یې وموندلې. هغه ته یې ویل دا چرته و؟ نو هغه ویل چې را ما څه پلانکي ښودي که امانتن. خبره چې راغله نو هغه یهودي هغه منافقه قسمونه کول چې دا ما نه دي دا غلا کړې، دا زه دا غلا کړې. کېدای شي د منافقانو هغه ډله رسول الله خوا له راغلي، هغې ته سوالونه هم کوي چې د الله رسول دا سړی پاک دی او کېدای شي چې نبی علیه السلام فیصله لاس پرې کول، کېدای شي د یهودي باندې نږدې وا چې فیصله هم کړې. الله یې ادا یاتونه راولېږل انا انزلنا الیک الکتاب بالحق. خاتمی وی خبردائی کرن چکل پروایت کلا سے تعدد راش
مخکې قواعد تفسیر کړي دا څه وایي چې دا ټول اسباب د دې نزول کې دي شي مال د دې آیات دلاندې دا ټول خبر راځي منګالا لیکل تا تا کتاب بالحق د حق د کار کول د پاره یا فرشتیا باندې د کتاب سره پاره دی دیر پارا چی پیسلو کے پا میند خلقو کے بیما اراک اللہ پا آغا بانی چا اللہ تا تا خودن اکلی دا دا پہم دا قرآن نا چی سنت دی پا قرآن بانی با پیسلو کے بیما اراک اللہ پا طریق بانی چا اللہ خودن اکلی تا تا دا پہم نا تا دا پہم وافق با تا دری قرآن بانی پیسلی کے کن آدھتی اتونے لی مالت کتاب لارے گلے لتحکم بین الناس بیہی دسی تکین رہے چھ پدے قرآن میں پیسلہ کی ولی پیسلہ ہوئی وازی پا قرآن نکی کن قرآن و سنت بدوانا یو زیکول گواری پیسلی رفا دری آتنا قاسد آگوی کبیر و یو مسلم علیمی گا دا کم یو سرائے چھ پیسلہ کی کن پا آخر کی ولی سی نکی چھ دا زما رائی دا دسی بنوی چھ دا ماتا اغا رائی دا چھ اللہ ماتا کودلی ولی دا یو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چا غبا کما کار کاو نو خودنا بوتا چا کولا اللہ بوتا کولا او بل یو قاضی سیب دانشی لکر چی دا پیسلہ دا قواعد دا دا شریعت پیسلہ پا آغا مسائلو کی چا غا اجتحادی مسائلی کنا نو آکی بدا سنوی چی دا ما تا اللہ دا پیسلہ خود دیو ولا تکن للخائنین خصیما مکی گتا دا جگر مارو ترمنا دا خیانتگر ترمنا جگر مارو للخائنین مال من الخائنین خصیما یا عن الخائنین خصیما دا خیانتگر اور ترمنا جگڑ مار مکے گا داغی دل بازی مکورت بکن اوالا دلانا یقینا اللہ رے معافی کون کے مہربانا پیغمبر تا اللہ وی زال نا بکن اوالا ولی دا دا پیغمبر دا بکن اوختل لی زیادتی سواب دا سواب دا زیادت دا پیغمبر چو گناہ نو کرو آدم دار چی اشارہ دے تا بکن زکا والا چی تثبت تا نصیب جی کا فدین بانے تا کلکوالے نصیب جی بل دار چی زن کار چی زن چانوشی دا آغا دا پارسی دا آغا دا پار ماسیتوی خود بل چانا پارسی آغا حسنی آگے تا کتاب نے کسا ہوئی حسنات الابرار سیات المقربین دا تا چی کم کار کرے رے اگر چی دا بل چانا پار نیکی دا خستا دا شان سا مناسب نوا نزکوتا ویچی وستغفر اللہ بعدی مفسرین ویچی ملاد دل تری سیغپال نسرے للغین دا کلا کلا لزوال الغین دا حدیث کی دا سرا دی لیغانو علا قلبی زمان فضلبانے کلا کلا بوج راشی دا اللہ ناویا کرتی بکنو غار چاویل ملاد دا سیغپال نسرے سیغپال دا پار دا امت دا مختلف اقوالو خا خبر دا حر جے کی سیغپال خو مستلزیم گناہ لنے کا چگنے دے پیغمبر گناہ کرے نا اللہ و توجہ زان دا پار بکنہ ہوا یقینن اللہ لے معافی کون کے او محربانا ولا تجادران الذین یختانون انفسهم ان اللہ لا يحب من کانا خوانا اسیما لا تجادل مراد جدان نظر سرے بچکول دا غل دغلانا ولا تجادل اوتا باسو نمکا دا کس ترمنا یختا دا خلق ترمنا یختا نونا انفسهم چیزانی خیانت کے ہر چولے نے عدد تا خیانت سر اغلا داغی دا ترمنا جدال کول مراسلی داغی بچکول دی دا اغلا چیز دا اغلا نرکے یقینن اللہ مینہ نکے کلا من کان را چا سرکانا چیوی خوانا نسیما گنانگار خیانت گروی او اسیما چی گنانگاری دا چا سر دا اللہ مینہ نشتکا یستخفونا من الناس ولا یستخفونا من اللہ یو قباحت امہ کی بیان کن وصلہ نو قباح ذکر کی اول قباحت تو یختانونا ندویم قباحت دار چی یستخفونا من الناس زان پتوی دخلکونا یا حیا کئی دخلکونا دخلکونا خزان پتوی کنا اور دخلکونا حیام کئی ولا يستخفون من الله وحيانك اذا الله تعالى يا ذا نش پټولې د الله
ولی زکا دا اللہ چرے ما ہم دا دیو سرائی کلا چی دی جرگے کئی ما و جرگے لا یرضا من القولی چرے اللہ نوی خوکی دوینا دا دینا دے منافقانو دا شپی جرگے کا ولکا ویلی سبابا رسول اللہ تا قسمونو کو چی زمان ملگری غلانا دا کرے از یبیتون ما لا یرضا من القولی دوینا دا دینا اللہ تا خو پتا وکن اللہ سرائو پا علم و قدرت پا لحاظ سرائو مخیمیلی و شیخ الاسلام سے وی مراد دمائیت نصر بلا علمی والقدرہ عرض ہے کہ دمائیت دامانا نا چکنے اللہ پر خلق کی گنی ناس سے پر خلق وکان اللہ بما یعملون محیطا دی اللہ فاسبانے چدی کئی گرا گرکن کے دار سے را گرکلی پخ پل علم و قدرت کان اللہ بما یعملون محیطا حدیث نبیدہ معلمی کا چکم سڑے د خلق و پمک کی او کار کئی خی کئی آج کل خلق نئی نو خی نکئی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیتم نی پاک پیلے کا یا یو کار چی خلقی نا نیکی او چی کلا خلقو نا شرم وردی آج چی خلق نئی نو بیایی کئی کنا نو دا ہم دا منافق صفت تے پہ انسان دا اللہ نا کامل حیاء کا والگواری کا ولا استخفون من اللہ ہاں تم ہاولا خبر سے تا سدا خلقا جادل تمان ہم فی الحیات الدنیا تاسو جگڑے کوئی انہم دلیل اخلاص اولنا فجند دنیا کے جادل تم کے خطاب ساتھ منافقان ترے اور صحابہ خود دلیل بچ کولو کوشش نہ کرو منافقان و دلیل بچ کولو کوشش کرو فی الحیات الدنیا انہم سرے منان حاد الخائنین دلی خیانت گرنا او فمئی جادل اللہ فمئی جادل اللہ سوک باب فزور بانی بچ کی اد اللہ نا دی لرا پور از قیامت بانی مراد جدان نظر سرے بچ کول سوک با جگڑو کی دی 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 طرف نا دا اللہ سرا پور از قیامت مانا سوک بید اللہ دا عذاب نا فزور بانی بچ کی ننو سر تا ٹک دا دی دی دفاع کوشش کے خود قیامت پور از بانی ببیت سک اما یکونو علیہم وکیلا یا سوک بشی پدیو بانی زموار دا بچ کولو سوک دیدا سی چاہا بلا زمواریو کی کن چیزو بے خام خواب بچ کم حدیث کی بیر آراغلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لے مالم کل خلق جرگرہ پیسل راولی کا آو ما تدا پتا نہیں چکم یو پا حق رے کم یو پنا حق رے آئیو چی پکیوی آغا پا پلا خبالبانی خپوی گی زد آغا پارا پیسلا وکمانو دا سوچ دی نکی چی دای مال حلال گونی راکلا دا می ولد جہنم یو ٹکڑا بے لکلا دا قاضی علم کو یہ مسئلے تاو نرسی کناو پری وجبانی آغا پا یو پیسلا وکی دا قاضی پا پیسلا بانی حلام شے نحلالی ومی آمل سوء ترغی ورکی توبی ورکو لدا آچا چا ملو کو سوا بدا ملاو یا ظلم نفسو یا ظلمو کو پخفل زانبانے دا منافقانو دا ذکر دا عمال نرستا وست ترغیب ورقیداغی توبیت زا یا ملسو نمرا سرے پڑی دیکی مراد دیا ملسو ندلتا دائے چھ مراد دینا وارا گناہونا مراد دی اور دا یا ظلم نفسو نمرا سرے غط گناہونا نا چاچی وڑا گناہ اکلا یا اغتا گناہ اکلا بے بسن اوختل دلانا دا یو قول فریاد دویم قول دار چلا او یظلم نفسهو دا او پمانا دو وصلی ومی عمل سوءا و یظلم نفسهو آچاچی عملو کو بد عملو دا دید و جنی ظلمو کو پخفل زان بانی بد عملو کی او دا دید سر ظلم فزان کئی سنگا حیث دستا ہا زانے پر ایک گناہ کے خطر کو کہا درم قردار چھ مراد دسون سرے متعدی گناہ اور ظلم نہ مراد دس آغا لازمی گناہ نا چاہ چاہ ملو کو سو آدسی گناہ اکلا چھ بل چاہتے نقصان ہو رسا ہو او یا ظلم نفس ہو یا ایدسی نقصان ہو کو چھ زانتے زیتے ہو کو زان سرے زیتے ہو کو بل چاہتے نقصان ہو رسا ہو بیائی بخن اوفتنا دلانا نعب ممی اللہ لرا معافی کون کے و محربانا دلانا استغفار اوفتو اللہ با تمافیو کی کن داد دلات کے پرین خبروانی چھ ہر سو گنانگار چھ اللہ نا بخن اوغاری اللہ با تبخن کی کن
آغا چا چه وکڑا اسمن گنا لرا نیقنن و بال دو گنا علا نفسی داد دا پنفس بانی وی فینما یکسیبو حسره فینما یکسیبو و بالهو علا نفسی سزاق ہے دتا رسی کا سبح صده یو چا غلطی وکڑا نا اللہ دری فوج بانی دا بلچان سزا نالی سزا بیم دتا رسی وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا دِيَ اللَّهُ فِيَوْ حِكْمَةٌ وَعَلَىٰ وَمَنْ يَكْسِبَ خَطِيَةً اَوْ اِسْمًا آغا چاہ چھے وکڑا وڑا گناہ او اسمہ یا اغتا گناہ وکڑا بیائی بدنام کو فاغی سرہ بریا فاغ دامن یقیناً اچھت اکڑا بہتانن کار دے وکی او بل چاہتے نسبت کے ما خدا کار وی ندیکھے نہ احتملا بہتانا اچھت اکڑو بہتانا الزام لگول بہت کے معنی سے بل بننا مولے کا دی سڑے ہو یو بل سڑے الزام پہ بل چاوا لگا آو تو دے سرا سرا و اسمم مبینا گناہ یو کرہ کارا آر سوک چی یو کارو کی پخ پلانا او بل چاہتے نسبت کی کرا دا سڑے چلے دو گناہ گارو دو گناہ ہونے یو کرا یو اکڑی دا گناہ او بلی دا دی گناہ نسبتو کو غیر غیر تا کار کرے دا او نسبت دا معصیتی او کو بل چاہت دا ڈبل گناہگار دیکھنا او دا پدی زمانہ کی دیر کی کئی غلطی او سرے او داغی نسبت بل تک مر دا با پلانکے او ایرسی کئی کر فقد احتمال بہتانا و اسم مبینا کل با کئی کار دا پلانکی مولی سے او دا پتور کئی فقد احتمال بہتانا و اسم مبینا کار کے پخ پلان دا اور داغی سر بل بدنامے کنن احتمال بہتانا و اسم مبینا دیتا سوئی دیتا وی ڈبل گناہگار اور دا پا حدیث کرا دی دا بیا گناہی کبیرہ کرا جی کا غلطی کے پخپلان دا پائدے تا ترسی و بدنامے بل مسلمان پاہے بان ولولا فضل اللہ علیکا ورحمتہ لہمت طائفت منہم یضلو کنوی فضل اللہ علیکا پتاوانی ورحمتہ ونوی رحمت اللہ پتاوانی مراد دا فضل اللہ نے دیکھ سرے نبوت اور رحمت نمراد سرے عصمت کہ اللہ دبانی فضل نوے کرے پر نبوت سرا اور رحمت دبانی نوے کرے پر عصمت سرا جزائی پتر لزل لوکا بی خلقو بات تو خطا کرے ویکا بی لار کرے بیوی دی خلقو تو ولی زکا خام خاقس کرے ویو جماعت دینا یو ذلوکا چتا خطا کی پفیسلکی پدای که یو جماعت دا سیو کنه چاگی دا کوشش کاو چی تا پا فیصله کی خطا چی وما یو زلونا الا انفسهم نا بیلاری که دی مگر خپلو زانون لراو زرن نشیر سوله تا تی سشه سوال دلتا پیرا کی هم خو گناه نی که او دی منافقانو خو هم کلین هم خو معصیت نی چھے کل جواب دارے چھے ہم مت بانے کل لام داخل چھے ناغب ایسای معصیتی کا سورت یوسف کے برائے چھے وَلَقَدْ حَمَّ بِهَا وَلَقَدْ حَمَّتْ بِهِ وَحَمَّ بِهَا آل تے دا خذی فبارکی لَقَدْ لَا لَا مِرَا وَلَي وَلِي دا دلال کے چھے دا بے مرتبے دا چاہتا اور سی دا عظم مرتبے تاوری وَمَا يَذُرُونَكَ مِن شَيْتَ دیا کیو مانا مانا سے اکرا یوزیلو کا چتا خطا کی پیسر رکھی اور دویم مانا دا سن کولیش ایوزیلو کا من این سبو الیک الزلالا دام دا غو غوالی چلا خلق حتا تا نسبت دا خطایی وکی پیسر رکھی دی ظالمانو دا کوشش کاو کانا چی بیا پیسر بے دان راوڑی وی او پیسر بتا کلی بے بیویلی چی گولا پیغمبر پا غلط پیسر لکھ وَمَا يُذِلُّنَا إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَذُرُّنَكَ مِنْ شَيْءٍ وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اللَّهُ عَلَى لِكَلَيْ فَتَابَنِي الْكِتَابَ كِتَابَ لَرَا وَالْحِكْمَةَ وَسُنَّةُ لَرَا حکمت اللہ فتابان را لگئے بدائی تفسیر کہ اللہ میں ابن قیم وی چکل حکمت یو دیرا شیر کتاب سرن مراتن سی سنت تن مراد امام مجاہد رحمہ اللہ علی حکمت سید دا سی علم سرد معرفتنا چی انسان پکی دا سی فیصلی و دا غلط فیصلی تنیشی کار دیتا سی حکمت مراد دلتا حکمت نسر سنت تینا مراد
الله درکه تا تا کتاب او حکمت سنت هم درکړي قران هم درکړي وعلمک ما لم تکن تعلم خودلی تا تا ستا ته پتنوا هغه معلومات ته کلی کنه چې هغه تا ته معلومات نه وو هغه څه معلومات وو دلته مفسرین ذکر کوي تفسیر بحر المحیط وایي چې دا تعبیر دی د قرآن و سنت نه په بل عنوان سره علمک ما لم تکن سودا الکتاب و سنت وکنه په دې خو ته مخکې نه پوهېږې دی آیات نه بریلیانو بیا استدلال کړی دی د هغې طریقه د استدلال هم دلته داره کنه وایي دا ما ټکی د عموم دپاره راځي نو معنا دا ده چې ای پیغمبره تا ته ټول عرصه ښودلی هغه څه چې تا ته یې پته نه وه وایي پته ولېږه چې نبی چې دی عالم بالغیب دی نو حاضر ناظر دی که د دې په باره کې خو یو څو طریقو باندې جواب واره یو طریقه دا طریقه د سیاق او سباق نه مخالفه یو خدا ده چې له مخکې وروسته نه داسې معلومېږي چې مخکې نه معلومېږي نبی ته دا معلومات نه و که دا معلومات ورته وی نو وروسته وایي لا خیره پېږه چې بیا ته دا وروسته آیاتونه سره رالېږه چار چې ورته ښودلي دي که نه نو په کار داره چې بیا دې باندې وحي بنده شوې وی که حال داره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دې آیات نه وروسته د دې سورت نه وروسته ویش سورتونه وروسته نازل شوي که په هر څه باندې پوهېدلی که نه نو په کار دا وه چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې دومره سورتونه رالېږلو ته څه ضرورت وکړه هغه تاسې هم بیا معلوم دویمه دا ده د دې سورت نه وروسته په عایشې باندې الزام لګېدلی و رضی الله تعالی عنها که نبی علیه السلام په هر څه پوهېدلی که نه داسې بیې ویلی که نه چې زما په ښځه باندې دا الزام خلکو دروغ لګوی دریمه دا ده چې کتابونو کې لیکلي اصولیان ویلي ده شرح مواقف وی الموصولات لم توزع للعموم موصولات عموم دو پاراوی نری وزشی نور الانوار کم داتی ویلی چاگوی بل هیا للجنس و تحتمل العموم والخصوص احتمال دو عموم دو خصوص دوانو پکشتا کن در مدار چی دا دسی تفسیر دا دا اقوالو دو مفسرین نم خلاف دی مفسرین د دې آیات چې کوم تفسیر کړی که نه په هغې کې دا تفسیر نشته دی چې زاد المسیر وایي دې آیات دلاندې چې مراد د دې نه څه دی اخبار الاولین والآخرین دا ترېنه مراد دی علمک ما لم تکن تعلم الله له ته ښودلي وو واقعات د مخکنو خلکو هم او د وروستنو خلکو هم لنډ تعبیر به څه کوې ما لم تکن تعلمون هم راسته دی واقعات هم د هغې واقعات یې درته ښودلي قرطبي د دې آیات د لاندې لیکلي چې مراد د دې نه څه دی من الشرایع والاحکام تا ته یې ښودلي دي شریعتونه یې درته ښودلي احکام یې درته ښودلي نورو مفسرینو دا ویلي چې مراد د دې نه څه دی هغه وجوه ابطال کید المنافقین د منافقانو چې کومې هیلې وې که نه هغه تا ته الله ښودلې چې دا منافقان داسې هیلې شروع کړې وه صحیح خبره هم دقه وه چې ما لم تکن نه دې دی که څه دی د مخکې سیاق او سباق نه والي مراد ترنه د منافقانو هیلې مراد دي او منافقانو چې د شپې پټې کومې جرګې کولې که نه پیغمبر الله تا ته هغه ښودلې وکان فضل الله علیک عظیما بے فضل اللہ فتاوانی دیر لوی اللہ دسرا ہمیشہ رب پارا احسانات ساتھ سکلی کا لا خیر فی کثیر من نجواہم زجر وکی آچا لگا چی سو خطا کئی پی غمبر لگا پی سلو لا خیر من لا خیر دنیا ولل آخرہ ایسا خیر پکی نہیں نا دنیا خیر پکی نا آخرت پاگڑیرو جرگو در خلقو کے دې جرګو کې خو څه خیر نه کا نه د دنیا خیر په کشته نه د آخرت الا نجوا من مگر جرګه د هغه چا امر به صدقه چې امر یې کړی په صدقې سره درې خلکو په جرګو کې دومره خیر نه جرګه کې دا درې قسمه جرګې ډېرې خیر درې قسمه جرګې ځینې شری وایي که نه جرګو کې
یو دسی جرګه پکاری کنه چې چان تا چان ضرر ده پکې، یو دا قسم جرګه پکاری. دویم قسم دای چې چاله فائدہ ورکې کنه دې تم جرګه د خیر وي، نو د چان ضرر ده پکولو جرګه کمای او اصلاح بین الناس دا د خیر جرګه. او چاته چې خیر رسین د خیر رسولو دوه طریقې، یو تا خیر جسمانی وی نه یو تا خیر روحانی وی. الا امن امر به صدقه دار خیر جسمانی او معروفین دار خیر روحانی. بس په دنیا کې راتری قسمه جرګې پکاری کا چې یاد چانه ضرر د پکې یا چاته خیر ورسه، خیر ته یاد دین ورسه یا یو تر دنیا ورسه. مگر هغه څوک جرګه دا چا چې امر کړي په صدقې سره او معروفین یا دس امرو کې چې هغه معروف د نیکۍ امر وي. معروف نه مراد دې کسره دین خلکو ته ورسه، له دې خلکو ته امر وکړي. او د نیکۍ په باره کې یا ما عرفه په شرعي حسنو، شریعت کې چې کوم کار ډول معلوم شوی کنه هغه خبرې خلکو ته وکړي. او اصلاح بین الناس یا جرګه دې نه پاره چې جوړو کې په میند خلکو کې، کله خلک را جمع شي کنه راځي درې خلکو په مین کې وای څنګه جوړو. درې د پارم کله کله صلح د پاره خلک را جمع شي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کنا لیس الکذاب من یصلح بین الناس، هغه ته دروغ جن نه وي چې د خلکو د صلح د پاره دروغ وای کا. ینمی الها ذا خیرا او یقول الها ذا خیرا، ایو تر خیر خبر ورسی نو بل تر خیر خبر ورسی. دا سی جرګی چې کمی کنه دا جرګی د خیر جرګی وي. بیا ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا وی رسول اللہ نے اوریدلی صلی اللہ علیہ وسلم چې هغه اجازت د دروغ په یو کار کې نه ورکړي سوا د درې کارونه. یو دروغ ویل په حرب په جنگ کې، بل دروغ ویل د خلکو له اصلاح لپاره، او بل کذب د رجل مرئی ته او کذب د مرئی خپل رجل ته. ومن یفعل ذلک ابتغاء مرضات الله، جرګې خو بکې خاصیت دن سے دا چاته پکې رسی وی کنه چې چه پانی به پکې او کنه وینا و مې فال سالکا. جرګې بکې خو رشوتو نه بل چانه نه اخلي، پیسو د پاره لالچ پاره و جرګې نه نا تو کیو کې دا جرګې د پاره د تول در زاد الله نظر دې چې ور بکو تا اجر عظیما، اجر لی لرا لوی اجر بولا ورو. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، تخويف اخروی ور کیا چال را چاغی در رسول په فیصله کې خلاف. آسو کې نافرمانی کوي د پیغمبر، مراد دم شاقین پرې ده کې سره به فعل شرک او البدا، یا د سي جرګې کې شفاعي باندې پیغمبر په فیصله کې خطا کوي. یشاقق به پکې لدغام ادغام پکې ونه کوکا، پدې نه ادغام کولو کې اشاره ده د دې کمال دشمنی ته. څه ته اشاره ده؟ چې گویا کې د سړي خپل ځان مستقل شخص ګرځولې ده رسول په مقابله کې، ځان ته ځان له یو قسم ښکاری. نا هغه څوک چې خلاف کوي د پیغمبر، دا هغه خلاف کوي دا په قول کې یا دا په فعل کې. من بعد ما تبین له الهدى، پس دانا چې ښکاره شو ده لار د نبی. ما تبین نمراسر بالکتاب والسنة، الهدى نمراسر سنة النبي صلی اللہ علیہ وسلم. ویتبع روان شو غیر سبیل المؤمنین، سوا دلال دل مؤمنان فبل الارفتی. دو کارونی وکڑ کنا، یو خلاف کل پیغمبر، نا دویم داری چی روان شو غیر سبیل المؤمنین علاو دلال دل مؤمنان فبل تکسی روان شو دل مؤمنان لاری پری خدا. ويتبع سبيلا غير سبيل المؤمنين، روان شو په ولار پسې چې غلا سوا د لارې د مؤمنانو نه، مؤمنانو لارې پرې خوله په بل لار پسې دی روان شو. نوليه ما تولا، وا بړو دل را طرف دا چې دی اوړي، او نن وبا سو دل را جهنم ته اوړي، ربز دې د ورګر دې دل نه دی. آتنا اشاره دې خبرې ته چې دا رسول الله تابعداري سره پرې نه کړه، نلازم اداره چې یت به غیر سبیل المؤمنین، دا سړی به د پیغمبر لار به فریدی کا. دا پیغمبر چې کوم لار وانه هغه لار د پرې فر یت به غیر سبیل المؤمنین، ولې د مؤمنانو لار سره د قران او سنت دی کا.
چې د پیغمبر نا فرمانی شروع کړل نو لازم ادا چې دا سړی به د صحابه او د مؤمنانو لارم پرېږدي. بی المؤمنین کې الفلام عهدیه دی مراد چې نه صحابه مراد دی چې ویت تبع غیر سبیل المؤمنین روان شو په علاوه د بلې لارې پسې د صحابه د لارې نه علاوه په بله لارې پسې روان شو. دې ته څه وایي اهل سنت والجماعت؟ دوه خبرو ته وایي کنه. اهل سنت ټکې ته اشاره ده په دې ټکې کې یشاس رسول دی اهل سنت نه ووته. نو دارنګه ویت تبع غیر سبیل المؤمنین دی دا والجماعت نه ووته د صحابه د ډلې نه ووته. دا دوانه کارونه چې وکړه کنه نو ولیه ما تولا. د دې آیات نه امام شافعی رحم الله استدلال کړو په اړه د حجتیت د اجماع کې. موزنی وای دا د امام شافعی رحم الله شاګرد دی. وای دا یو ځل دا امام شافعی رحم الله خوا ته ناستو جمعه یو سړی را روانو جامې د وړې اغوستې او امسا ورسوا روانو اوس جمعه ته ډېر هیبتي غونډه شکل یو. امام شافعی رحم الله ته ویلې چې دلایل شرعی سوریه. امام شافعی رحم الله تعالی الكتاب والسنه واجماع الامه اصلي وتویل چې ما دلیل علی الاخر پر اخر خبر باندې څه دلیل دی چې اجماع د دې امت هم دلیل. امام شافعی رحم الله سرکت کو به وتویل مال مهلت را کوي درې ورځې. نو هغه وتویل چې سیر کدرې ورځې سره جواب را کو هډې راځه هغه جواب دلانه کو نو به چرته جمعه کې کین نه غره به پد دلیل پته بچاله ولنه ورکه کړه. امام شافعی رحم الله درې ورځې کور ته نه راوت. موزنی وایي درې ورځې د کور نه راوت. درې ورځې غریبا دې دلیل یې کوت کنه ولې خبره کړې او دلیل غواړي. درې ورځې وروسته ماسپښین او د مازدیګر په منځ کې راووتو او رنګ یې زیړ شوی او ډېر زیات ولې ډېره مطالعه یې کړې ول قرآن نه هغه کتاب کې خو داسې دي ځنه استادانو به داسې ویل چې درې سوه ځل خو کتاب کې درې ځل د قرآن مطالعه وی وی ویلې چې پرې درې ورځو کې مې د قرآن مطالعه درې کرتې د ورځې ورځې وکړه. یعنی هر ورځ به مې او هر شپه به مې د قرآن مطالعه درې درې ځل کړه. نه هغه سړی چې کله راغی دا درې مې ورځ نه وروسته ویل چې دلیل دې پیدا کړی که نه هغه ویل او ویلکم دلیل دې راغی ته ولوستو چې ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین ولیه ما تولا. دا دلیل ویل دی کنه چې الله او هغه سړی په باره کې چې د مؤمنانو لار پرېږدي نو اړوم یې هغه طرف چې کوم طرف ته دی وړي معلومېږي دا چې د دېو دا لار چې ده نو دا صحیح لار ده او د دېو دا لار چې ده یو حجت ته په دلایلو کې. سړی ورته ویل اصبته صحیح خبره دې وکړه اوس کښېنه فتوې ورکوه دل نو ولیه ما تولا. احادیث نمبر دا ډېر معلومېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یجمع الله هذه الامه علی الضلال. دا امت الله په گمراهۍ باندې نه جمع کوي کا او ید الله علی الجمان فمن شذان شذ فی النار. چې څوک د جماعت نه خلاف کوي کنه نو مراد د جماعت نه بسې بای سړی پیږي نه کا کله تا ته وایي کنه چې ګوره دا سلور مذهبونه دا خبره وایي خلاف کوي داسې سوچ نه کوي داسې تعبیر وکړه کنه جماعت چاته وایي جماعت د صحابه دې ته جماعت او د امت اکثر خلک چې په کومه مسله باندې متفقی کنه هغې ته څه وایي جماعت ته وایي. دې مسله کې د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله ښایسته کتاب او پای کې مسائل د جماعت ذکر کړي چې هرې ته اجماع نه وایي او بیا یې ویلي چې اجماع د امت چې خامخا په یو مسله باندې کیږي نو د هغې دپاره مخکې نه دلیل موجود وي اگر که د هغه دلیل موږ ته معلومات نه وي او بیا ویلي چې هرې مسلې په باره کې دا نه ویل پکار چې په دې باندې اجماع د امت راغی. ډېر مسایل د هغې مثال یې ښودلی چې ډېر مسلو په باره کې خلک وایي چې دې په باره کې اجماع ده او حال دا چې هر کې اجماع نه وي نارې مسلې ته د اجماع مسله ویل نه پکار. بیا اجماع چې کنه نه اجماع د علماو مجتهدینو هغه اجماع اجماع دته نه کنه چې د زمانې مولیان راغون شي رزړو مولیان راغون شي هغه اجماع کوي یا د یو علاقې مولیان راغون شي هغه اجماع کړ دې ته اجماع نه وي. اجماع د پاره علم شرط دی او د هغې د پاره اجتهاد شرط دی. نو ولیه ما تولا ونسلیه جهنم نن وباسو دل جهنم تا ډېر بس دی د ورګر دی دل دی.